الله الرحمن الرحیم. تاسو دوستانو د ام اس ایکسل څوارلسمې ویډیو ته په دې ویډیو کې به منګه خبره کوو په فل کمانډ باندې چې آیا فل کمانډ منګه په ام اس ایکسل کې د کوم مقصد لپاره استعمالولای شو. دوستانو فل اصل کې ډکول ته وایي. کچرتم تاسو دې ځای کې په شیټ کې څه لیکنه کړي او هغه لیکل تاسو غواړئ چې په لاندې سیل کې د راشي یا د چپ طرف ته راشي ښي طرف ته د راشي، نو دا منګه د دې فل کمانډ د لارې نه کولی شو. لکه د مثال په طور زه به راشم دې ځای کې به ورته ورکړم چې IOC ما ورته ورکړه. زه غواړم چې دا IOC چې ما لیکلی دی دا د په همدغه ایریا کې لاندې نور هم فل شي. نو دې دپاره به لومړی تاسو هغه ساحه انتخاب کړئ څونه هم چې ستاسو خوښوئ. بیا به راشئ دلته به په دې فل باندې کلیک وکړئ او دې ځای کې به ډاون والئ. تاسو ګورئ فل ډاون څومره چې تاسو دا ایریا انتخاب کړي دغې مطابق به تاسو دا سیل کې دا لیکنه راوړي. دا وه ډاون پوزیشن. زه غواړم چې ښي طرف ته د هم دا راشي، نو تاسو به ښي طرف ته د خپل د خوښې مطابق چې څومره کالمز دا به انتخاب کړئ. بیا به راشئ فل ته او د نه واپس پر رایټ باندې کلیک وکړئ. تاسو ګورئ فل رایټ، نو د سره به تاسو ته دغه فل دا لیکنه به په دې ځای کې څه وشي را بشي. په همدغه ترتیب زه غواړم چې لیفټ سایډ ته د هم فل شي، نو تاسو به راشئ لومړی به دا ایریا انتخاب کړئ، بیا به راشئ کلیک وکړئ فل باندې او دلته به ورته ووایي چې لیفټ. تاسو ګورئ چپ طرف ته ما ته هم دا فل کړه. په همدغه ترتیب به زه راشم اپ په هم فل کم دا. تاسو ګورئ څومره چې ایریا ده دا به لومړی انتخاب کړئ، بیا به راشئ فل ته. فل نه به پس دوستانو تاسو کلیک کوئ په فل اپ باندې. تاسو ګورئ دا ټول څه وشوه فل شوه. راځو دوستانو په ام اس ایکسل کې د دې یو بله طریقه تاسو څخه یم چې دغه فل کمانډ په نورو ځایونو کې موږ څنګه استعمالولی شو. نو دې دپاره به زه لومړی راشم کلیک به وکړم په دې فایل باندې. دلته موږ سره یو فایل دی، زه به هغه اوپن کړم لکه دا IOC ډیټا ده. زه به دا دې ځای نه واخلم. تاسو ګورئ دوستانو دې ځای کې موږ سره دغه ټیبل دی. تاسو ته د فل یوه بله فایده ښایم چې دا په کوم ځای کې موږ استعمالولی شو. دغسې یو ټیبل به تاسو جوړ کړئ دوستانو. زه به د ده نه دغه ویلیو ختم کړم، نو زه به دا ډیلیټ کړم. تاسو ګورئ دوستانو زه غواړم چې دې ځای کې موږ سره دغه ټیبل دی. په دې ټیبل کې دلته دغه ویلیوز دي، د عدد زه جمع کول غواړم. نو د جمع کولو دپاره تاسو په تېرې ویډیوګانو کې طریقه زده کړې ده. را به شي دلته ورکې مساوي SUM سم فنکشن به وکاروئ او در به وروسته دوستانو تاسو دغه کوم سیلري او بونس چې دی دا دوه سیلز به موږ څه وکړو دا به جمع کړو. نو زه به دا والم جمع دا او دا به زه انټر کړم. تاسو ګورئ دوستانو دا دواړه سره جمع شو او دلته موږ ته مجموع راکړه. اوس که چېرته زه راځم دغسې دغه یو جمع کول غواړم، زمانه ټایم هم اخلي. راځم د دې فل کمانډ د لارې نه تاسو طریقه ښیم چې په اتومات ډول سره تاسو څنګه کولی شئ چې دغه باقي مانده دا کم عادات چې دي دا په اتومات ډول سره څه وکئ جمع کوئ. نو دې دپاره به دوستانو تاسو داسې چل وکئ چې را به شئ دغه ټول ایریا به انتخاب کوئ، بیا به راشئ فل ته او په فل کې به تاسو ټاون باندې کلیک وکئ. تاسو ګورئ په اتومات ډول دغه ټول ویلیو سره څه وکړه جمع کړه. نو دغسې که تاسو ځان ته کار اسانول غواړئ په دغه طریقه تاسو کولی شئ چې په دې فل کې د دې کمانډ څخه ګټه واخلئ. راځو دوستانو په فل کې یو بل کمانډ دی چې هغې ته موږ ویلی شو اکراس ورکشیټ. اکراس ورکشیټ څه ته ویلی شي؟ اکراس ورکشیټ دوستانو که چېرته تاسو غواړئ چې په ام اس ایکسل کې په یو شیټ کې د یو ټیبل څخه کاپي یا نقل واخلئ نورو شیټونو ته، نو د دې دپاره موږ په ام اس ایکسل کې دغه اکراس ورکشیټ څخه کار اخلو. لکه د مثال په ډول زه به دې ځای کې دغه ایریا فل کم. تاسو ګورئ دوستانو زه به راشم دې ځای نه به لومړی دا ټول ټیبل انتخاب کړم. انتخابول نه به پس دوستانو تاسو داسې چل وکئ چې په دغه کوم ټیب تاسو ته چې دې ځای کې ښکاري دغه شیټس په د باندې به رایټ کلیک وکئ او سلیکټ آل شیټس په دې ځای نه واخلئ. چې کله هم دا تاسو کلیک کړه بیا به راشئ دوستانو د فل باندې به کلیک وکئ. تاسو ګورئ اکراس ورکشیټ کار شروع کړه. یعنې که چېرته هم دې ځای کې موږ دغه سلیکټ آل شیټ وانلو نو تاسو سره به دغه فل کې د اکراس ورکشیټ کار نه کوي. کلم چې دا واخیسته دوستانو اوس به راشئ تاسو اکراس ورکشیټ باندې به کلیک وکئ. تاسو ګورئ
دلته موږ سره درې آپشنز دي، یو آل دی، بل کنټینټ دی او بل فارمیټس دی. ما ته وایي چې دغه ټول څه ډیټا چې دې ځای کې دا ټول تاسو بل شیټ کې کاپي کول غواړئ که نه، زه ورته یم یس، نو دا آل به واخلم، د نه به پس اوکې کومه ده. اوس تاسو ګورئ دوستانو په شیټ نمبر 2 کې هم دا راغی او په شیټ نمبر 3 کې هم راغی. زه به د کیبورډ نه کنټرول زیډ پریس کړم، دا هر څه به بیرته ختم کړم. زه ورته وایم چې صرف ما ته دغه عادات چې کوم دي کنټینټس دا راکا او دغه رنګ او کلرز چې کوم ما ورکړي دا ما ته به راکړه، نو را به شي فل ته. فل نه به پس تاسو ګورئ دوستانو دا کار نه کوي، نو زه به راشم دلته به کلیک وکړم، لومړی به دا سلیکټ آل شیټس والم او در وروسته فل ته راشم او بیا به تاسو دوستانو اکراس ورک شیټ باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو کنټینټس والئ. کنټینټس څه مطلب دا دی چې ما ته دغه کوم کلر یا دغه فارمیټس ما دې ته ورکړی دا ما ته به راکړه اوکې کا. اوس تاسو ګورئ دوستانو چې کله راځي شیټ نمبر 2 کې، نو تاسو هغه کنټینټس ته هغه کوم فارمیټ چې په ټیبل باندې هغه تاسو ته نه درکوي. کنټرول زیډ به والئ، عادي حالت ته به یې راوړئ. راځو په فیل کې اکراس ورک شیټ کې او بل کمانډ دی، زه به لومړی راشم رایټ کلیک به دلته وکړم، سلیکټ آل شیټس به والم، بیا به راشم فیل ته. فیل نه به پس دوستانو تاسو اکراس ورک شیټ ته راشئ او د نه پس فارمیټس کمانډ ته راځو. فارمیټس څه مطلب دا دی چې دغه کوم فارمیټس ما دې ټیبل ته ورکړی دغه کلرز دا راکه او دغه نور شیان ما ته مه راکوه، اوکې کې ده. تاسو ګورئ دوستانو اوس چې کله زه شیټ نمبر 2 ته راځم، په دې ځای کې موږ سره هغه کنټینټس نشته خو هغه فارمیټس یې موږ ته راکړي دي. بیا راځو په فل کې یو بل کمانډ چې هغې ته موږ ویلی شو سیریز کمانډ به دوستانو په راتلونکي ویډیو کې تاسو تشریح کوم، چون په دې کې لږ کمانډ زیات دي، ویډیو زمونږ اوږدېږي، نو په نیکسټ ویډیو کې به دوستانو موږ خبره کوو په دې سیریز کمانډ باندې.